د نیکاس رادیو ټلویزیون قدرمن لیدونکو او خوږ اوریدونکو زما شکر لا پاتون سلامونه ومنه قدرمن لیدونکو او خوږ اوریدونکو تک څنګه چې تاسو هم پچیریان کې سه په ننګرهار کې د افغانانو د بشپړ ترویج کمپاین پیل شوې ده د جدي لومړی نیټه د ننګرهار کې د افغانانو د بشپړ چلن لپاره یو ضرب الاجل ټاکل شو د چې ولایتي اداره په خپل د کمپاین کې څومره جديده تر دې د ما کوم خانشته کنه شته کمپاین څنګه روان دي کوم ستوندې چې د ولسونو دی هغه ته هغه څومره په پام کې نیول شوې دي پام دې تړاو د ننګرهار له قدرمن والی خغلی شاه محمود میاخیل صاحب سره ځانګړي مرکه لرو ساس پام دغه مرکه له دوه ورو تر بول والی صاحب ستړي مشي بیا هم ډیره مننه چې خپل قیمتي وخت مې نکاسته ورکړه بسم الله الرحمن الرحیم ترار څومره تاسو ته او د نیکاس تلویزیون قدرمن او لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم دروان کمپاین په اړه کلګوغه کېږي څومره بریلی اسي تر دې د ما ستوند څه څوندښت کنه شته نو دا کمپاین د تیرو کمپاینونو سره فرق لري او فرق په څو شیانو کې دی چې موږ تقریبا 2-3 میاشتې په دې باندې کار وکړ مجالس هم سره درلودل حتی د امجوارو ولایتونو د ولی سیبانو سره مجلس درلود او هغه تیر کمپاینونو کې خلاوې کومې وي هغه په ګوته کړی چې ولی هغه ناکام شو بل او دا غینه موږ څه کولای شو چې هغه خالیګاوي ډکی کو بل نو دا زمونږ هغه ارزونه و نو اول دا چې عامه په هاوه خوکم وس عامه په هاوه نهایت زیات شوه ده او یوازې په جلال آباد خار کې نه بلکې په ولسوالۍ و کې دا اضافه شوه ده دویمه برخه چې و په خو هغه تغییر د یا توپیر د وړو او لوی پیسو یعنی غټو پیسو په صرافانو لخوا او بانکونو طرفه یعنی دا کېدل یعنی تفاوت و تقایلو موږ د بانکونو سره موږ کېدلو او د صرافانو سره موږ کېدلو چې د وړو او لوی پیسو په منځ کې باید هیڅ تفاوت نه وي که هر څوک تفاوت قائل شي دا تخلف دی او هغه به جواز به کنسلیږي که بانک وی که دکان وی هغه به بندیږي سره دریمه مسله چې مهمه و هغه د وړو پیسو شتون بله ځکه چې بانکونو وړې پیسې ډېرې ساتلې نشولې او صرافانو لپاره هم مشکل و اوس دا مشکل نشته ده کچېرې بانکونو باندې یا صرافانو سره وړې پیسې اضافه کیږي دا به د افغانستان بانک ته وړي او که پیسې کمیږي د افغانستان بانک به پیسې بازار کې عرضه کوي یعنی مخکې د کمپاین نه موږ تقریبا 160 میلیونه افغانۍ وړې پیسې درلودلې او د دې وزياته برخه توزیع شوې ده نن موږ هم یعنی وړې پیسې د کابل نه غوښتل چې دلته باید د ستونزه موجود نه وي بله د دې نه علاوه د کمپاین په خوا به یوازې جلال آباد په خار کې نو صبر وکړه جلال آباد خار کې یو ځل افغانۍ رواشي بیا په ولسوالۍ وکړي رواجي یو بیا په امجوار ولایتونو کې رواجي دا ځل د کمپاین د جلال آباد خار ولسوالۍ امجوار ولایتونو کې ټول یو رقم شروع شوې ده او دا یو په بل باندې تاثیر لري بل په خوا جریمه پکې و نو جریمه په خپل د یو بل فساد ته زمينه مسايده ولا دا ټوکی خبره هم شته چې څو بیا په کلدارو ژوندۍ او بیا ته په کلداري ورکولې او بیا په هغه باندې خلاصې ده نو دا د پاره چې دا ناکامه تجربه تکرار نشي دا ځلې موږ جرمي پکې نه لرو فقط تخلف معنی ک یو ځلې وی دکانې بندې کې کو دویم ځل یو ورځ د پاره ک دویم ځل تخلف یو ک درې ورځې همداسې 15 ورځې او بل اخر جواز باید کنسل شي نو په دې خاطر باندې د دې لپاره دغه پلان په نظر کې نیول شوې دي بل مهمه مسله چې و هغه د نرخنامو و بله په خوانې نرخنامې د مارکیټ دغه سره برابر نه وي یعنی قابل لتطبیق نه وي نو په دې خاطر باندې د ځلې مونږه دغه نرخنامو کې یو تغییر راوسته چې څو واقعي شکل باندې وي ماغه باندې ورکړ شي بل مهمه مسله چې د هغه د تبادله و په خو تبادله مشکله و چې سړی وسنجي چې وزګټه کوم کتابان کوم وسنو تقریبا هر سړی پوهیږي چې یو افغاني دوه کلدارو معادل ده ک کرایه 10 روپۍ وي 15 روپۍ باید ورکې ک 100 روپۍ یو شی وو 50 افغاني نه تبادله ده او د کوم لا دکاندار ګټه کوي ځکه چې دغه 2-3 ورځې کې د افغاني ورځ نورم پورته تللی ده حتی زه د افغانستان بانک د رئیس افسر نن سهار په کابل کې وګرځیدلم
هغه ویل چې دغه میاش کې به مونږ نور کلونه چې مالی کار به چې اخر کېده نو یو به ډیر ډالر مارکیټ ته وړاندې کول، نو یو نوی بانک به د فشار لاندې و. دا اولین کال دی چې ننګرهار کې چې د کمپین شروع شو بانک دغه فشار لاندې دی او افغاني قیمت بې له دې چې ډالر په هغه تناسب مارکیټ ته وړاندې شي افغاني خپل دغه ساتلی دی. او بل اخیری مهمه مسله دا ده چې د ولسونو ژمنتیا هم شته ده او موږ هم ژمن یو چې دا به تطبیقیږي. حتی په تورخم کې هغه څوک چې افغانستان ته راځي او دخولي وي باید مخکې دین خپل پیسې بدلیږي. نو دا پروسه موږ په ټولو ځایونو کې همزمان په یو شکل باندې دا کړې ده او دې ته ژمن یو چې دا به شي په ټول ننګرهار کې پیل شوی ولسوالۍ خارار په ټول او حتی جوار ولایتونو کې. تشکر. طبعا اوایل ځینې عوامل چې هغه د کمپاین په وړاندې د ستونزې هغه تاسو بیان کړي، اما په تیر ته که موږ نظر وکړو کوم عوامل و څه لامل وشي دا پروسه نه بریالی کېده ولې لا هم کلداره چلېدله، اصلي ستونزه چیرته ده؟ خو درې څلور مسایل لکه ما چې اشاره وکړه، یو خو دا ده چې عامه پوهاوی لا زیات نه و، خلک ذهن دې ته آماده نه و. بله. دویمه مسله دا ده چې د کمپاین مختیو په دې معنی باندې چې یوازې جلبات خار کې مګر ولسوالیو کې اوس امکان نه لري او به ورسته وو. دا ځلې په ټول ننګرهار کې او حتی هم جوار ولایتونو کې د کونړ او لغمان او نورستان تقریبا دا یو رقم شروع شوی دی، نو ځکه د یو ولایت په بل ولایت باندې تاثیر لري په دې کې. او درېمه مسله چې مهمه ده هغه د ننګرهار د زمونږ هغه اراده ده چې زمونږ امنیتي ادارې د قانون د تنفیذ ادارې او دلته رئیس جمهور دا د رئیس جمهور حکم شته ده چې تاسو کلداري بند کړئ او افغاني ته ترویج ورکړئ. نو په دې خاطر باندې موږ اراده مشته ده حقوقي د غم لرو یعنی حکم لرو او دې ته به دوام ورکړو. نو دا مختی نه ده، تشکر. دا به نن مې سبا ته به مې میاشت پس به مې تر څو چې من افغانې په ننګرهار کې مطلق راوړم. تشکر. ولې چې تاسو له خبرو چې واخص شو هغه دای چې په تیر کې جديت موجود نه و د سکالیا وسنی کمپاین کې هم ولایتي ادارې جديده او هم له مرکزی ادارې فشار شتون لري چې افغانې په بشپړ توګه راځي کې یو مسله تاسو په لومړنیو کې ول چې یو سره شل میلیونه وړې افغانې په بازار ته ارزښت لري، خو زموږ د معلوماتو لمخې لا هم خلک شکایت کوي چې کوچنی وړیا باندې نشته بازار کې کمی دي. دا مسله څومره جدي نه ورشوي یا خلکو وختونه څومره پزایي ده؟ دا لري چې د افغاني وو د موجودیت کمبود نشته ده. بله. اما د سینې شکل چې بانک خلطه د افغاني وو په پوغا چولې یو دکان په دکانې وګرځي، دا د هر دکاندار مکلفیت دی چې لاړ شي د بانک نه وړیا افغاني واخلي. نو په دې کې بانک څه مشکل نه لري. او د نمونه په شکل باندې دی یو ورځ نیمه صرافان باندې وګرځل که څوک وړې پیسې اخلي نو موږ یې لرو. اما په ټوله دنیا کې دا ده چې دکاندار شخص عمده فروش صراف هر څوک چې پیسو ته ضرورت لري هغه بانک ته ځي. بانک د چا کور ته ورتلی نشي. نو په دې خاطر باندې که څوک وایي چې زه نه لرم بله ډاکټر شي بانک نه پیسې واخلي، اما بانک دومره ظرفیت لري چې د جلال آباد خار ټول دکاندارانو ته سره چې کمپاین شروع شو دوی وړې باندې ورکړي. نو اوس خو عام شوې مختلف چې اوس هم اویا میلیونه دلته توجیه شوې دي د ننګرهار د اقتصاد لپاره ډېر پیسې دي. یو څلور شل میلیونه دی ودلودل حتی نن نور هم راغوښتي دي. بله. نو دا خو ته مجبور یې چې هلته د صراف نه واخلي راکړه ورکړه چې زپه کیږي. نو بانک د ظرفیت لري پیسې لري. بله تشکر. یو نشته دی نه د وړو پیسو مشکل که کمزې کې یو څوک قلارې کور کې ناشې او یا په یو دکان په قنج کې د خار په یو ځای کې وای چې زه وړې پیسې نه لرم نو ماته پیسې دلته راشي دا به سونځ وی دا به یعنی یو څوک یادونه وکړي خو په عمومي شکل باندې پیسو کمبود نه په بانک شنه په مارکیټ کې شته. تشکر. یو لوی مشکل چې خلک یې د غرد نرخنامو کنټرول او په دې برخه کې تر ډیره خاروالي مسولیت لري، خو د کمپاین سره چې کجدیت نه وسی ممکن د پروسه هم نصیب سست شي. په ځینو مسایلو کې په ځینو ځینو کې په کرایو کې که په خا ډیر شکل دار اخیستل کېږي او شل افغانۍ اخیستل کېږي د ځینو ساحو کرایې دغه څه اخیستل کېږي عمل.
یا د زین نرخونه چې ښکار مثال خلک د خیاطانو نرخونه ورکه چې بخاونه 1500 کلدار شپږ سو کلدار یا خسر کې دی وسته نرخ نامه درې نیم سو افغانۍ ټاکل شوی د وسو کلدار کې دغه امثال هم نور مثالونه هم شته د نرخ نامو په کنټرول کې لجدیت نه باید کار وسه چې ټول جدي استه مثال نو خو سره همیشه یو مثال په هر ځای کې ورکول شي ما په څومره مسایلو بله یعنی کسل قلم یو شی وي یو قلم کې یو ځای کې مشکل نه مننه چې پروسه ټوله ناکامه ده درې څلور مسایل دي چې هم دي چې اول دا ده چې زیات کسان اوسه پورې غزړې نرخ نامې فکر کوي بله د پرون نه نوې نرخ نامې ورکړ شوې دي او حتی نن سهار موږ په اداري مجلس کې په دې باندې بحث وکړ چې یو ځل بیا یو نظر پی واچول شي چې کوم ځای کې تفاوت موجود وي هغه اصلاح شي بله یعنی هر کار چې کې خمه خبه خلیګه په اوله کې موجود وي په خو نرخ نامې چې وي دا اوي وي یعنی د بازار د مارکیټ سره برابر نه وي نو تطبیق کېدل هم او یا به دکاندار پټولي وسنۍ نرخ نامې چې دي دا چې مارکیټ کې څه په کوم قیمت شان خرڅيږي دا هغه سره باید هغه تناسب باید برابر وي چې عملی بڼه یعنی وته ولري مهم شدا ده چې د ولس عامه په هاوی هم ډیر مهم دي وسنۍ وخت کې افغانۍ د کلدار نه لګ نورم خښوي ده بله خو د دې لپاره چې نو دکاندار تاوانو کې نو ولس تاوانو کې وسنۍ تبادله په یو په دوه ده کچېره 10 روپۍ کرایه و مشتری باید 15 روپۍ ورکي که هر دکاندار هر ترانسپورت ولاتي اضافه اخلي وتوري نكي اولته نيزي که هر پولیس ولاړي مون ټولو حوزو ته هدایت ورکړي ده چې پاغي کې جدي اجراءات وکړي یعنی که څوک تخلف کوي که ولس هم دي کې مکلف دي چې مفت پیسې چاته ورنکي کچېره 100 روپۍ کرایه و اوس باید لس ورکي یعنی دا زه ټولو ته اعلانو مې چې ولس د مخکيني قیمت په تناسب په نیمایي باید دا پیسې ورکي او دا اسانه فرموله ده وس ولو که په دې کې هم دکاندار یا خرڅون کې پکې ګټه کوي بلکې چې دوه درې افغاني نور یعنی دغه چې دا کلدار راټیټ شوی ده نو په دې خاطر باندې د ولس عامه په هواه په دې کې هم دغه ده او تنفیذ د قانون هم ده نن هم ټولو د څنوالۍ منصبین تداویل نه څار چې دی په خارون کې په جلبات خار کې وګرځي او ټول موظف شي چې وته وای چې کڅوک تخلف کوي بیا عدلی او قضایی ورغون ته هم معرفي کیږي موږ اوله کې کوشش کوو چې تدریجي شکل باندې مخکې لاړ شو او کڅوک بیا مکرر متخلفي هغه مجبور دی بیا څنوالۍ ته معرفي شي بله ولی سبه په هوا ده بل د ولس قناعت ده په باندې ټولنه کې په خصوصا په دغه سیمو کې قناعت لکه مشکله ده موږ ولست څنګه قانې کو یا د دې قانې کول لپاره کوم پروسیجر مخکې تللې کنه تللې چې زه په دې قانې شم چې یو خو د احساس خبره سي افغانستان ملي کرنسي د افغانم باید افغانۍ وکړم نه پاکستاني روپۍ وکړم بل د ولس قناعت ده مثلا زه څنګه پوښم چې یو توکي په 500 کلداري وسره ته په دیر شکل کېږي 15 میتاون کېږي زه ولس باید مخه ولس باید ورن کېږي بله یعنی قناعت کړه افغانۍ کې خو قناعت ده چې وس خو ولست تاوان نه کوي بله چې یو شی په سل کلداري اوس باید په 500 کلداري واخلي که چې څوک تخلف کوي نو ولسم باید همکاري وکړي چې پلاني ځای کې ما باندې تخلف وشو موږ یو سلو شپېته نمبر موجود ده عدلی او قضایی ورغون ته ویل دي پولیس ته ویل دي او دا به جدي تعقیبي بله یعنی دا کې هغه تنفیذ د قانون به وي په دې کې او قناعت هم دا ده چې دا کوم کمپاین چې اوس په ننګرهار کې روان ده نو موږ خاص ویته پولیس نه ودرولې بلکې ولس په خپل قانې شوې ده چې د دې ما ګټه ده ولس قانې شوې چې دا یو ملي احساس ده او بل اخره اقتصادي ثبات رامنځته کی لکه مخکې مثال ما ته د افغاني او تبادله د ډالر سره ویلل نو دا بل اخره تاسو ګورئ په نور ملکونو کې هم دا غسه ده بله واستپ یو ملک ته ځي کته ډالر هم ورکه تا ته وشه لاکه بانک ډالر بدل کې به راشه ماته پیسې راکړه بله په اروپا کې دا ده په امریکا کې دا ده پاکستان کې دا ده هند کې دا ده هر ملک ته چیزې ته به دا ملک کرنسی استفاده کوي کته سره نورې پیسې وي نو زی بانک به بدله نو په دې خاطر باندې یوازې دلته په افغانستان کې لګه
ګډوډي وه په دې دوه کې سره. نو همدا علت چې ورو ورو یعنی کو یو چې سل په سلو کې به هیڅ ځای کې کوم مشکل نه وي، نه خامخا به مشکل وي، خو اوس حالت چې ګورو د 90% ته اوس یعنی لا د دینه به زیات هغه ملي احساس هم پیدا شوی دی، خل په خپله ګټه ورته پوهېږي. او ننګرهار الحمدلله د تعلیم په لحاظ، د علم په لحاظ باندې، او د ملي احساس په لحاظ باندې د که د افغانستان د نور سیمو نه زیات نه وي کم نه دی. البته شرایط برابر نو بعضې مشکلات رامنځته شول. تاسې ول ننګرهار په ملي پروسه کې لکه ټاکنو کې د ټول افغانستان نه زیاته برخه واخیستله، نو په ننګرهار کې دا احساس اوس شته دی، خلک ژمن دي او خلک په خپل خیر او ګټه باندې. یو عامه خبره دا وایي چې اکثریت مشکل صرافۍ جوړ کړی دی اوس ښه په لنډ مهال کې، خو یو ضرورت دی چې پاره کوڅه کې باید تبادلې یو صندوق واوسي تر څو افغانۍ رایجه شي او عامه شي، خلک سره موجوده اوسي. اما د راتلونکي لپاره د صرافیو د کنټرول لپاره څه پلان شته نشته؟ شته دی اوس، خو زمونږ د نن مونږ حوزو ته دغه ورکړی دی چې په دې غرفو د بکسو والا باندې وګرځي چې څوک یعنی زیاتیا ونه کړي، عمومي صرافان نشي کولی ځکه چې هغې جواز لري، پوه شي جواز یې کینسل کیږي. اما دا چې هر ځای کې بکسی دي، دیو سره زمونږ پیغام همدا دی دیو ته چې دیو باید تخلف ونه کړي. او په دویم مرحله کې زمونږ دا ده چې دا بکسی به ټولي ټولیږي د یو زیاته په ځي چې یو ځل یې دغه اول ضرورت د خلکو رفع شي، افغانۍ روا شي، نو بیا به دا بکسی ځي یو سریا کې به کینی صرافان سرایونه دی او تزیل لري الته په ټول ځای په ځای کوو. بل تشکر ډیره مننه. د بانکونو وختنه هم کیږي چې اوس کې واځي صرافی کلدار یخلی افغانۍ درکوي، وختنه ده چې بانکونو باندې هم باید جدي شي چې کلدار څوک ضروري په افغانۍ باید تبادله شي، ترن وخت شي اور وځي په ورکړ شي یا د مسولیت اور سپار شي. بانکونو ته پرواده مشکل وي ځکه چې هغه ک دا کار کوي نو هغه ته جدا سیستم پکار دی او پرسونل پکار دی، هغه څه شرایط ورته پکار دي، نو هغه اوس ډېر لپاره دا نه لري. بانکونه زیات د خدماتو په شکل باندې دي، نو په دې خاطر باندې هغه به اوس امکان ونه لري ځکه چې دلته غونډ څلور پنځه بانکونه دي. هغه هغه ماشونه د خلکو نورې اوالې چې کوم یو دي د برق بل د نور شاندې هغه ته رسیدګي لاسه باندې شي کول، نو بیا دا خو ته بيخي مشکله ده. ان په لن لپاره بانکونه دغه څه پلان نشته؟ نه نه، بانکم او صراف تقریبا دواړه جواز لري. یعنی دا لګه غټه سطح باندې هغه ماډرن شکل باندې بانک صرافی کوي او صرافان خپل هغه سیستم لري، نو جواز دواړه لري. هغه څوک چې جواز لري هغه لپاره څه مشکل؟ بل دا پوښتنه ځکه مطرح کیږي چې کلدار ډیره تید ده، په څو ورځو کې ټوله کلدار نشي راټولېدلی، تر څو چې کلدار راټوله نشي افغانۍ نشي راجېدلی او نشي خورېدلی. کلدار خو لګې دی راټولېږي او یعنی دغه کېږي به سره، نو معجزه هم خو نه کېږي. که هدف دا وي چې په یو ورځ کې ټول پولیس سیستم سم شي، دا امکان نه لري په دې دغه کې. اما دا سیستم به روان وي، جدیت موجود ده او د کی مونږ ژوندې ولوسونه ژوند دي، عامه په هوا هم شته ده، او هغه میکانیزم چې کوم یو د تبادلې د پاره ده هغه وجود لري. که بانک یک صرافانه کوي، هدف ته خلکو د پیسو تبدیلول دي او هغه کار کوي، وړې پیسې عام شوې دي. بل مونږ اوس په تورخم کې دا کړی چې وړې کلدارې هم را پرې نه دي دی خواته چې راشي، ځکه چې خپل د کلدارو د وړو دغه چې د منځزي موجودیت یعنی ذخیره کمیږي، دا خپل هم تاثیر لري په دغه باندې. بل والي چې په جریمه بلګو غږیږو په جدیت بو غږیږو، مثلا د تخلفګورو سره یا څوک چې تخلف کوي جید اساس مجازات څه دي؟ څلور مرحلو کې دي. اوله مرحله دا ده چې اول ځلې یو دکاندار او شخص تخلف وکړه. بله، مراد ځکه چې یو شخص هم دکاندار ته پیسې ورکوي او دکاندار یې ماخلی، نو په حقیقت کې دواړه متخلف شو. بله، نو زمونږ فیصله د اول ځل متخلف لپاره دا ده چې هغه ورځ به دکان تړل کیږي، دا شخص به ضمانت باندې خوش کیږي، نو تر څو چې دا خپل ضمانت ترتیبوي یو څو ساعت خو پیتیریږي. بله،
په دې هدايه کې دویم ځل متخلف د پاره درې ورځې دکان بندېږي. دویم ځل تخلف چا وکړه په دریم ځل باندې 15 ورځې ده، او څلورم ځل تخلف باندې جواز اخیستل کیږي. نو جواز چې واخیستل شو دکانداری بيخي بندي. بله، نو په دې خاطر باندې دغه مرحله مونږ فکر کوو چې کافي دي. بله، تشکر. په راتلونکي کې د پتیر کې حکومتونو کې یو څه موجود چې هغه باندې چا بجې کوي کالدار اولی درشوا دا به یو مجرم په توګه نیول کېدو باندې کېده. به د سپلان تاسو هم لری کنه لری دا خو لږ احساساتي برخورد ده، ځکه چې خارجي اثر د چا په جب کې جرم نه ده. بله، په دې ډول کې اما استعمال ما نه ده، اما یو مجبوریت وو دغه ده. خو مجبوریت څه کوم چې عام رواج وکنه. وس موږ یو مرحله د دې لپاره تعین کړې ده چې هر څوک دفاتر ته ځي، نو که کلداري په جب کې وي دفتر ته په داخل کې نه پریدي. بله، نو د چا چې دفتر ته داخل نشو کاری بندي. بله، نو معنا دا ده چې د ورځې په صلحا او زرها او کسان دفاتر ته ځي په ولسوالیو کې په ولایت کې، نو دا په خپل یو نو خلد مشکل سره مخامخ کیږي. نو په دې خاطر باندې دغه مرحله موږ دوام ته ورکو، دا به میشي دوام کوي او تر څو چې افغانۍ مطلق قائم شي. بله، ستاسو خپل مندونو لمخې دغه پروسې په وړاندې ستري ننګونه شته دي اوس کې؟ اوس فعلاً خو څه ننګونه ډیره نشته ده، یعنی عامه پوهاوی شوی ده، کمپین شروع شوی ده، ولس ژمن ده، د تنفیذ د قانون اداري چې کومې ودی هغه فعال دي، کمیسونه وته تعین شوي دي، یو څلور شپته نومره فعال ده، د وړو افغاني و کمبوت نشته ده، او په اني حالت کې هغه د افغاني ارزښت هم پورته تللی ده. بله، نو په دې خاطر باندې تبادله اسانه ده. په خو به فکر کوو چې سبا که څو کلدار شولې څو افغاني شولې، اوس خبره نیمه په نیمه خو هغه اسانه حساب ده. لس روپۍ کلدار اوس په 15 مانیوي، یعنی افغاني نرخ بوي، نو دا هر سره حساب کولای شي، یعنی دې کې څوک دوکه ډیره نشي کولای. ځکه په خو به چې توحید کې به فرق وو، نو دوکه ډیره کېدل. هغه موږ یعنی تعلیم یافته په فکر نشو کولای چې اوس ما ګټه وکړه که تاوان مې وکړ. اوس هر سره په ډیر اسانه باندې کولای شي چې سل کلدارې قیمت او 50 دینو که 50 نه اضافه اخلي، دا غیر قانوني. بل اما که په سیاسي لحاظ وګورئ، ګوال شبدا یو لوی سیاسي ټکر نه دی په دغه سیمو کې. په خا کلدار چریدل کلدار دی 4 روپۍ وي، نو موږ د پاره سیاسي ټکر نه ښکاری. افغانستان موږ خپل جغرافیه لرو، خپل نظام لرو، خپل سیستم لرو، او خپل کرنسی لرو. نو دا زموږ حق ده چې خپل کرنسی په خپل ملک کې رواج کو او عام شي. کبل چاته دا ټکر ښکاری، نو دا دغه وکړ دي، ځکه موږ ته خدای اجازه څوک نه راکړي چې مولا شو بل چا په ملک کې خپل افغانۍ استعمال کو دکاندارانو سره. او بانکي تبادله کې ارزښت ټول لري، ډالر هم لري، ریال هم لري، کلدار هم لري، او ټول لري. کنه نه په دې دغه کې، اما استعمال په عام بازارونه کې د هر ملک خپل کرنسی ده. نو موږ د چا تابع نیو، د چا غلام نیو، او خپل د هواد کرنسی دلته عم کوونو، د کې موږ لپاره څه خبره نشته ده، او موږ د ټکر په صفت باندې ګورو. تشکر. څومره مطمئنې چې دا پروسه به هغه چې څومره ټارګټ ولا تاسو ټاکلې ده په څومره وخت کې به بنګرار کې کاملا کلدار بند افغاني برای شي؟ مونګه ټارګټ نه دی ټاکلې چې سبا پورې دی ارڅ سم شي، ترڅو چې افغانې هم شي ونی وي دا کمپاین بر روان وي. هر وخت کنن سبا یو مېش دوه مېش درې مېش بعد چا تخلف کوو، زموږ به دا کمپاین هم د سر روان وي، ترڅو چې مونږ سول په سولو کې د افغانې او راوجول مرحله ته ورسیږو. یو میات خو وخت باید اوسې چې تر دغه وخت نه وړاندې مطلقا کلدار باید د چا په جب کې ونه وسی، یا څوک د حتی فکر ونه کې چې چاته تبادلې تر وسی. نو د پرون شروع شوه دا ښه پرون د جدي اوله نیټه موږ ورکړې و، ځکه د بدري مشه دې باندې موږ کمپاین کړو، عام پوهاوی شوه او خلک فکر اندې ته آماده وو. اوس دغه د لکه بعضی تخنیکی ستونزې کېدل شي بعض ځایونو کې موجود وي، یعنی دا مشکله ده که اوس موږ یو چې سول په سول کې به یو دم په یو ورځ کې
یو تغییر د کرنسی راځي دا مشکله ده. اما اوس که د بازار مارکیټ ته هم دا تاسې لاړ شئ وی ګورئ یو ارزونه وکړئ، یو لس دوکانه وګورئ چې په څو کې عام ده، یعنی افغانۍ اخیستل کېږي، څوک یې نه اخیستل کېږي. که چیرې فرضاً په لسو کې په نهو کې افغانۍ عام و، په یو ځای کې چېرته تخلف وشو، هغه هم داسې نه ده یو کس په تخلف د یو چا سره وکړي، بله داسې نه ده چې ټولې کلدارې هغه هم استعمالوي. خو نو دا بیا کامیاب ده دا کمپین. او که داسې وي چې په لسو دوکانونو کې یو کس افغانۍ اخلي او نه هماغه کلدارې روانې وي او خلک هم کلدارې ورکوي، نو بیا دا ناکام دی. نو په دې خاطر باندې دا یو ارزونه مطبوعات دي وکړي، خلک دي وکړي چې په لسو یا سلو دوکانونو کې څو کسه افغانۍ اخلي، څو کسه کلدارې اخلي، یا په یو دوکان کې د ورځې سل کسه راځي، په سلو کې څو کلدارې ورکوي، څو افغانۍ ورکوي. که اتیا کسه افغانۍ ورکوي، نوي کسه افغانۍ ورکوي، خو معنا چې دا کمپین کامیاب دی. که یو پنځه کسه کلدارې راوړلې او هغه هم که ونیول شو تخلف ده، نو دا بیا یعنی جدا خبره ده. په دې کې دغه دی، نو زه فکر کوم چې تر اوسه پورې چې هغه فیډبیک عکس العمل چې زه د خلکو نه ګورم، ځکه زه پرون هم تقریبا څلور ولسوالیو ته تللی وم د بل کاري سفر په خاطر باندې، خو دا کمپین هلته هم روان و، او دا پخپله یوه ښه بېلګه ده. بل د دغه پروسې د لا ښه پرمختګ لپاره څه ډول همکارۍ ته ضرورت لري، د چا همکاري اړینه ده سره؟ بس ما د ولسون نه دا هیله ده، د رسنیو نه، د ټولو مدني ټولنو نه، د علماو نه، چې دې کمپین ته باید دوام ورکړو. دا زموږ ملي هویت دی، زموږ د ملي اقتصاد تقویه ده، او ټول باید دې کې برخه واخلو. یعنی دا مسؤلیت، ځکه که موږ خپل مسؤلیت سم ادا کړو، حقوق هم سم اخیستلی شو، نو دا د یوازې د حکومت کار نه ده. او دا حکومت نشي کولای چې په عمومي ټولو شیانو کې قانون تنفیذ چې کوم یو دی، ولس باید ذهن دې ته آماده شي چې زه قانون ومنم. بله، او په هغه صورت کې بیا موږ یو قانونمنده ټولنه لرو. که چیرې هر چاته پولیس ولاړ وي او هر څه په زور باندې کېږي، نو دا بیا زموږ او ستاسو د مسایلو حل نه دی. نو په دې خاطر باندې زما د ننګرهار د ولسون چې څنګه په علم او فرهنګ او ادب کې دی ورسېدل دي، مخکې دي همداسې د قانونمندۍ په چوکاټ کې هم مخ ته لاړ شي. او نن یو خزیره بل موږ لرو، هغه د مالیاتو په مسایلو کې چې موږ تقریبا 99% انکشافي بودجه خپله مصرف کړې ده، او همدغسې عادي بودجه. یعنی دا زه فکر کوم چې ننګرهار په تاریخ کې ساری نه لري. او که څه هم تجارت کم شوی و، یعنی دومره زیاتوالی پکې نه راغلی، خو سږ کال د تیر کال په تناسب موږ تقریبا 1.5 میلیارد اضافه پیسې یعنی دولت خزانې ته تللي دي. که بعضې نور فکټورونه ورسره حساب کړو، نو بیا د دې نه هم زیاتېږي. نو یعنی 40 میلیارده په حدودو کې موږ عاید د دولت راټول کړی دی، او دا په خپله یو لویه لاسته راوړنه د ننګرهار لپاره. تشکر، ډیره مننه د ننګرهار قدرمن والي ښاغلی شاه محمود میاخیل صاحب کور مبات چې خپل قیمتي وخت مونږ ته راکړه. مننه تاسو نه، مننه کوم. ډیره مننه. د انعکاس راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو او خوږو اورېدونکو، په ننګرهار کې د افغانیو د بشپړ ترویج د پیل شوي کمپین په اړه مو د ننګرهار له قدرمن والي ښاغلي شاه محمود میاخیل صاحب سره زموږ ځانګړې مرکه واورېده، ومو لیده. تر بیا، الله مو مل شه.